السلام علیکم قدرمنو لیدونکو ستړي مشئ وخت په خیر ستاسو پام راوړم د ژوندون د دې ساعت وروستیو خبرونو ته د اسلامي امارت د زعیم د فرمان پر بنسټ هیڅ دولتي کارکوونکی نشي کولی په مستقیم او غیر مستقیم ډول په تدارکاتي قراردادونو کې د داوطلب په توګه ګډون وکړي. د عدلیې وزارت له لوري په خپور شوي فرمان کې راغلي دولتي کارکوونکي نشي کولی د وزارتو امارتي ادارو تدارکاتو کانکیندنې ودانیزو چارو او اجناسو په تدارکاتي پروسه کې چې موضوع عامه شتمني وي ګډون وکړي. فرمان کې راغلي هغه خصوصي شرکتونه چې امارتي مقامات او مامورین په هغو کې ونډوال او یا مسؤل وي هم د دې فرمان په لومړۍ ماده کې درج شوي حکم تابع دي. د بهرنیو چارو وزارت ویان عبدالقهار بلخي پاکستان کې د حکومت او سیاسي مخالفینو د پلویانو ترمنځ د ترینګلتیا په تړاو څرګندونې کړي او ویلي دي چې یا د هیواد کې د حکومت او سیاسي مخالفینو د پلویانو ترمنځ ترینګلتیا د اندېښنې وړ کچې ته رسېدلې او دوام یې په سیمه منفي اغیزې لرلی شي. ښاغلي بلخي زیاته کړې د ولس د مشروع غوښتنو پر وړاندې تر ټولو ښه لار مذاکره او تفاهم دی او وروستیو پیښو ثابته کړې چې له مذاکراتو انکار مسلې لا پیچلې کوي. د احصایې او معلوماتو ملي اداره وایي چې د روان کال په وږي میاشت کې 3328 بهرني وګړو د بندرونو او هوایي ډګرونو له لارې افغانستان ته تګ راتګ کړی. د یادې ادارې د شمیرو له مخې له دې ډلې 33 میرمنو په ګډون 1804 بهرني وګړي افغانستان ته راغلي او 1540 بهر ته تللي. د راپور په اساس په دې کسانو کې 212 تنه د ګرځندوی او پاتې نور یې د کار په موخه افغانستان ته سفر کړی. د اسلامي امارت مرستیال ویان ملا حمدالله فطرت رسنیو ته په یو استولي غږیز کلیپ کې ویلي اسلامي امارت هڅه کوي چې ایران کې په بیلابیلو جرمونو بندي افغانان هیواد ته را انتقال کړي. ښاغلي فطرت د ایران له حکومت او رهبرۍ غوښتي چې د هغو افغانانو په اعدام کې دي له احتیاط کار واخلي چې هلته په اعدام محکوم شوي دي. نوموړي ایران کې د افغانانو اعدام ته په اشارې ویلي اسلامي امارت هڅه کوي چې ایراني چارواکو سره په دې اړه خبرې وکړي او د اعدامونو مخه یې ونیسي. د ترانسپورت او هوایي چلن وزارت د هوا پیژندنې ادارې نن په بدخشان، نورستان، تخار، کونړ، لغمان، ننګرهار، لوګر، پکتیا، خوست، پکتیکا، کابل، کاپیسا، پنجشیر، بغلان، پروان، سمنگان، میدان وردګ، غزني، بامیان، دایکندي، غور، بلخ، سرپل، فاریاب، بادغیس، جوزجان، هرات، فرا، اروزګان، کندهار، زابل او هلمند ولایتونو کې د سالنګونو په ګډون د بارانونو، سیلابونو او تیزو بادونو د پیښېدو اټکل کړی دی. او دا هم بهرنی خبر. د کراچۍ هوایي ډګر ته څیرمه له چاودنې وروسته د امنیتي ځواکونو د موټر په ګډون ګڼو موټرو ته اور اچول شوی ده. د پاکستان په کراچۍ ښار کې د جناح هوایي ډګر ته څیرمه د چاودنې له امله 2 چینیان وژل شوي دي. په پاکستان کې د چین سفارت ویلي په دې چاودنه کې ډېری پاکستاني کارکوونکي وژل شوي او ټپیان شوي دي. د مړو او ټپیانو کره شمیر لا نه ده معلوم. قدرمنو لیدونکو دا و د ژوندون د دې ساعت وروستي خبرونه. تر بیا کې چارې ښه وخت ولرئ. الله مو مل شه.